JB एम्बुलेंस सर्विस विलाग की درته خوش آمدید وایم. نن زمونږ د وینټیلیټر پیشنټ د RMI هاسپټل نه شفټینګ نو شهرا DHQ هاسپټل ته. RMI هاسپټل ایمرجنسي کې ودرېدم او ما د پیشنټ ویټ کولو. د هغې نه پس چې کله ما پیشنټ ایکسپټ کو خپل ایمبولانس وینټیلیټر ته مې شفټ کو، د هغې نه پس ما د دې پیشنټ نه یو کلیپ واخیستو، تاسو سره مې شیر کو. مونږ بیا د خپل منزل په طرف روان شو په رنګ روډ باندې چې دا چې کومه زرخانه چوک راځي په دې باندې هم لک راشو رکاوټونه هم وو. بس دا غینه پس ته ما په سیرن باندې لاس خو ولی چې مال خلک لار راکی او د وینټیلیټر پیشنټ شفټ کول ډیر ګران کار دی. نادرن بایپاس نه جی ټی روډ تر کو شما په مزه مزه انډیکیټر لګول خپل لاس می واغستو. کله چې د پبو بازار ته ورسېدم نو بیا مې هم په سیرن باندې لاس خو ولی چې دلته ډیر زیات رشي. یو خو د پیر ورځ وا بل داسې ټایم او چې دې ټایم کې سرکاري وا مخاص چټي وي. نو شهر ته ورسېدو لاندې روډ کې انټ ته تللی دی، بر روډ چې کوم دی دا پورې نو خار ته تللی دی. بیا دا روډ سیده پر سالپور وته دی او مردانی کنیکټ کړي دی ځان سره. دا د نو شهر ټول پلازا ده. د هغې نه پستا د دې نو شهر ټول پلازې نه 500 میټر را مخکې په لیفټ سایډ باندې د DHQ هاسپټل دی. ټیکټر ما را روانو اشاره مې ورکې غریب غبرم شو خلاري راکا ملګرو چې دل تر ورسېدم دا کېری ډبي والا ډیر غلط ولاړو آوټ سایډ تر باندې موټر راغلو. د هغې نه پسته لګ لار پکې ملو شو او د دې DHQ هاسپټل په طرف ورته شوم. دا د نو شهر اولډ هاسپټل دی DHQ، خو دې کې داسې ایمرجنسي سپورټ یا وینټیلیشن سپورټ نشته. ودرېدم پکې کسان ویل چې مونږ دلته چې کوم دی اډمټ کو، خو د هغې نه پسته الته هغه ډیس اډمټ شو ولی چې هغوی سره دومره خاص طریقې کار آلات ماشینونه نه وو. د هغې نه پسته بیا دوی دا فیصله وکړه چې نو شهر قاضي کمپلیکس تقریبا 2 کیلومتره د دې په فاصله باندې دی. د هغې نه پس ما گاډي مخکې راتاو کو او بیا هم زه د دې سایډ مې واخستلو د قاضي کمپلیکس په طرف. ما ویل چې قاضي کمپلیکس میډیکل کمپلیکس دی، الته خامخا اکسیجن سپورټ وینټیلیشن هر یو شی مکمل دی. سفر مې کولو ووتم رسالپور روډ ته، پیریان ما مګانم مخکې روانو خو چار د خې لارې راته خالی کوله او هغې هم اشارې کولې. د هغې نه پسته دا د قاضي کمپلیکس سایډ چې کوم روډ دی رائټ سایډ ته ما راواغستو او هاسپټل سایډ ته راتاو شوم. زمونږ هم سکواډ ولاړو، زمونږ هم سټاپ ولاړو. د هغې نه پسته چې کله قاضي کمپلیکس ته انټر شوم ماشاءالله یو ښکلی پارکینګ دی، یو ښایسته پارکونه دي پکې، ښایسته بوټي دي، اوپن ایریا ده. دا هغه ایمرجنسي ده. د قاضي کمپلیکس ایمرجنسي ته مې پیشنټ راوړو، الحمدلله ښه اکسپټیبل ښه پروفیشنل سروس سره او ښه سهولت سره مې منتقل کو. هر قسم ایمرجنسي صورت دپاره د JB سره رابطه کولی شئ.